یار اے آی دومره ایڈوانس وسایل چې لکه تاسو د هر چا په आवाज باندې غانا جوړولی شئ، لکه څنګه چې موږ د عمران خان په आवाज باندې دا جوړه کړله. نو داسې غانا تاسو څنګه جوړولی شئ سید او په مکمل فارسي سره د خیم حال سره دی ویډیو کروم ته به راشئ او دلته به سرچ کوئ جیم انیبل. دا لاولنه چې کوم ویب سایټ راشي په دې باندې به کلیک وکړئ او چې څنګه داسې انټرفیس راشي نو دلته به ساین اپ وکړئ. نو دلته به تاسو خپل د جیمیل اکاونټ چې دی به ورسره کنیکټ کړئ او خپل اکاونټ به دلته جوړ کړئ. نو دلته په سټپ نمبر 2 کې تاسو چا په نوم باندې غانا جوړوي هغه نوم به تاسو سره کړئ. لکه دلته زه عمران خان په نوم باندې جوړوم، دلته به عمران خان اولی کوم ټیک شو. عمران خان چې سرچ کوم عمران خان په نوم باندې راولي. نو دا تاسو کله چې عمران خان په نوم باندې ماته راوغستو دلته به تاسو په دې باندې کلیک کړئ ټیک شو او دلته تاسو په کریټ کور باندې کلیک کړئ. نو دلته به تاسو د یوټیوب نو ویډیو لینک راوړئ یا به د سترګې چې تاسو سره په ګیلری کې ویډیو هغه به اپلوډ کړئ. نو دا هغه کلون به جوړ شي. نو که یو خوښه یې به دلته د یوټیوب د ویډیو لینک راوړم تاسو هم راوړئ او دا لینک په دلته پیسټ کړئ. څنګه چې تاسو پیسټ کړئ دلته په چیکینګ باندې به کلیک کړئ او دا لاولنه چې دا به باندې به کلیک کړئ او په نیکسټ سټپ باندې به کلیک وکړئ او دلته به تاسو په کنورټ باندې کلیک وکړئ په دې لاست کې. نو لږ وخت په زمونږ اډیو چې دا هغه جوړه شوه تاسو یې یار دا کاپی رایټ مسله کنه ویډیو به تاسو ټوله کتل وا خو لیکن داسې چلو کوئ تاسو به اوس لاړ شئ چې دا به ډاونلوډ کړئ خو لیکن دا ډاونلوډ کېږي نه ځکه چې لکه دې پر تاسو پیډ ورژن آلی. نو دې چلو کوئ تاسو د دې هم ټینشن مه لئ. دلته به تاسو په دې شیر آپشن باندې کلیک کړئ او د دې د کمپنۍ چې دا به کاپي کړئ ځان سره. نو تاسو به لاړ شئ پلی سټور ته او دا اپس په ځان سره ډاونلوډ کړئ ویډیو ډاونلوډر دی د هر ځای نه ویډیو ډاونلوډ کړئ. په دې باندې زیاتره زه د امازان نه ویډیو ډاونلوډ کوم. نو دغه لینک چې تاسو کوم راغلی تاسو به دلته دا یو آر ال چې دلته به پیسټ کړئ. نو چې څنګه تاسو لینک پیسټ کړئ لږ شانتې پروسس به کوئ. د هغې نه بعد بس تاسو کوم اډیو چې دا به دلته راولي او دلته به تاسو دا اډیو چې کوم دی دا به ډاونلوډ کړئ ځان سره. نو اوس تاسو سره ساوند تیار شو. اوس په دې چلو کې چې دې لپاره ایمیج پکار دی چې په هغې باندې عمران خان غانا وایي. نو تاسو به چلو کې چې چیټ جی پي ټي ته به راشئ او دلته به د عمران خان تصویر لپاره فرام تاسو په خپله باندې ولیکئ او په خپله به ولګئ چې لکه عمران خان غانا وایي ایکسټرا وغیره ټیک شو. لکه چې په کوم طریقه باندې تاسو ته بیسټ کاري په هغه طریقه به فرام ورکړئ او چیټ جی پي ټي به تاسو تصویر کریټ کړي. تاسو نور ویب سایټ هم ته لپاره استعمالولی شئ لکه لیناډو او وغیره ټیک شو. زه په دې باندې چیټ جی پي ټي باندې ما کریټ کړل تاسو په چیټ جی پي ټي باندې کریټ کړئ په بل څه باندې ټیک شو. زیرو فرام ورکړئ تاسو به تصویر جنریټ کړي. اوس زموږ سره اډیو هم تیار شو او ایمیج هم تیار شو. اوس دا دواړه د میچینګ لیپ سینګ میچینګ لپاره به موږ راشو کروم براوزر ته او دلته به سرچ کوو pixwords.ai. ټیک شو. د لاولنه چې کوم ویب سایټ راشي تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ. څنګه چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ یاد ساتئ چې ټیمپ میل په ځان سره ډاونلوډ کړئ. تاسو په دې باندې ملټیپل ویډیوګانې جوړوئ. صحیح شو. تاسو اوپن کړئ دلته به تاسو کنټینیو وذ ګوګل باندې به کلیک وکړئ او خپل اکاونټ به دې سره کنیکټ کړئ جیمیل اکاونټ ټیک شو. نو چې څنګه تاسو ساین اپ وکړئ تاسو چل وکړئ تاسو به تھری ډاټ باندې کلیک وکړئ او دلته په کریټ باندې به کلیک وکړئ. څنګه تاسو په کریټ باندې کلیک وکړئ دلته باندې تاسو هغه تصویر اپلوډ کړئ کوم چې موږ په چیټ جی پی ټي باندې جنریټ کړی ټیک شو. چې په چیټ جی پی ټي باندې تاسو کوم جنریټ کړی دخل لیکل لاندې په ډسکرپشن کې به سره تاسو فرام ولیکئ. فرام به څنګه لیکئ چې عمران خان د لاس چې د دې په غاني په انداز کې یا دغه دغه جوړ کا چې مثال په تور دی په غانا وي لکه دې په دې انداز کې به سره فرام تاسو ولیکئ چې په کوم انداز کې بهترین تاسو بیانولای شئ. دلته دې ما فرام ورکو او دلته به په کریټ باندې کلیک کوم. څنګه چې ما په کریټ باندې کلیک کو دا ویډیو زموږ جوړیږي ټیک شو. د ایمیج نه ویډیو جوړیږي دلته تاسو کته شي صحیح شو چې د ایمیج نه ویډیو جوړه شو. بالکل صحیح ده ټیک شو. دا صحیح شو. نو اوس په دلته دې چلو کې چې به تھری ډاټ پر تاسو کلیک کړئ او کروم براوزر به ډیسکټاپ موډ ته واړوئ. چې څنګه تاسو ډیسکټاپ موډ ته واړوئ دغه کې عمران خان دا کوم ویډیو چې دا تاسو په دې باندې کلیک کړئ او دلته اپلوډ فایل چې دی په دې باندې تاسو کلیک کړئ. نو دا کوم کړي خیال یو کړو ته دې نه مخکې موږ د عمران خان پاس باندې غانا چې کوم کریټ کړو حق غانا به تاسو دلته اپلوډ کړئ. نو دلته په 5 سکند اډیو چې دا به تاسو اپلوډ کړئ او دلته په کریټ باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په کریټ باندې کلیک لک شان ټیم تاسو والی دا غینه بعد د فائنل رزلټ چې دا تاسو دا په خپل کته شي. یار دا کافی رات مسله کنه ټوله ویډیو په کتل لا زه به کوم کوشش کوم چې دا ویډیو زه ټوله په شارټ کې ورکم تاسو یې مکمل حال کې وګورئ ټیک شو. لیکن دا ویډیو که خوښ شوی لایک وټنګوي پنه خوښ شوی غزول ټکای او د بل ویډیو پورې اجازه درکې دی الله پاما.